د افغانستان اسلامي امارت هڅه کوي چې هیواد د اوسپنې پټلۍ له لارې د ګاونډیو سیمې او نړۍ هیوادونو سره ونښلوي. د چابهار زاهدان نیمروز ملک اوسپنې پټلۍ پروژې چارې همدا مهال د ایران په خاوره کې دوام لري چې په نږدې راتلونکي کې به یې چارې بشپړې شي. همدارنګه په نږدې وخت کې به د اسلامي امارت له لورې د نیمروز ولایت اړوند ملک بندر کې د سرحدي پټلۍ د جوړولو چارې هم پیل شي، چې په پایله کې به دواړه هیوادونه د یوې بلې اوسپنې پټلۍ شبکې له لارې له یو بل سره وصل شي. د چابهار زاهدان او نیمروز ملک اوسپنې پټلۍ پروژې په عملي کېدو سره به افغانستان د سیمې او نړۍ سره د سوداګرۍ بدیله لار پیدا کړي. اسلامي امارت په دې باور دی چې له نویو سوداګریزو لارو سره د هیواد نښلول به د افغانستان د اقتصادي پراختیا سبب شي. نړیوال بازارونو ته به سوداګریز توکي په کم وخت او کم مصرف سره ورسیږي. د یادونې وړ ده چې د چابهار زاهدان نیمروز ملک اوسپنې پټلۍ پر پروژې سربیره د افغان ټرانس پروژې د عملي چارو پیل لپاره هم هڅې روانې دي. د افغان ټرانس پروژې په عملي کېدو سره به د سویلي او منځنۍ آسیا پر وصل سربیره د چین او اروپا ترمنځ تر ټولو تر لنډ ترانزیټي دهلیز لپاره زمینه برابره، د افغانستان د کانونو د استخراجو برخه کې به اسانتیاوې رامنځته او د سوداګریزو توکو د لېږد رالېږد لګښت کې به تقریبا 40% کموالی راشي. افغانستان.